د منیر بنوري صاحب یو نظم دی او د تاسو مینهوالو ته ډالۍ وي. ښه جامه او ښه پیزار در باندې کېږي، د لالونو کاروبار در باندې کېږي، او د غرونو په سر لار در باندې کېږي، مصنوعي شان د سینګار در باندې کېږي. خو دولته څو څیزونه داسې هم شته چې له تا نه زورور دي او له تا نه بختور دي او له تا نه معتبر دي. دا منمه چې خانی در باندې کېږي، ډېر کارونه شیطانی در باندې کېږي، دا رواني او ودانی در باندې کېږي، تر څه حده زندگی در باندې کېږي. خو دولت څو څیزونه داسې هم ته چې له تا محتاج نه دي او له ما محتاج نه دي، د هېڅ چا محتاج نه دي. ستا منم ضرورت زیات دی، ډېر علم ده، ترامات دی، او چې ته چا سره نه یې خلک وایي دی میراث دی. خو دولت څو څیزونه داسې هم چا چې ستا زور اړو منینه، سپینه او تور اړو منینه، اوبه اور اړو منینه. که ته دومره زورور یې، که ته دومره بختور یې، که ته دومره معتبر یې، زه یو کار خو راله وکړه، دا سینګار خو راله وکړه، دا پیری راله ځواني کړه، واپس مې زندگی که، مور او پلار راله ژوندي که، یو هندو خو جنتي که. ښه دا کار نه شي کولی، دا سینګار نه شي کولی، د چالکې د زاړه له لږه لار نه شي کولی. نو بیا ته زورور نه یې، په غاښه زورور نه یې، نو بیا ته شته شکې بنګ دی لکه اوبه زورور نه یې. چې په ما یې سکه نشته، نو په تا یې سکه نشته، په دروغو پسې نه ځي، په رښتیا یې سکه نشته. منیر داسې لیونی دی چې په چا یې سکه نشته. چې په ما یې سکه نشته، نو په تا یې سکه نشته، په دروغو پسې نه ځي، په رښتیا یې سکه نشته. منیر داسې لیونی دی چې په چا یې سکه نشته. زه په نورو پسې ګرځه، په کمزورو پسې ګرځه، تر سپوږمۍ ختلې یار اوس په ستورو پسې ګرځه. اکیمره غلامی نه کوي، نه بیخي غلامی نه کوي. منیر ستړی وجود ګرځي، خو ذهني غلامی نه کوي. بې له تا نه پتیریږي، په اسانه پتیریږي، زندگی لکه هوا ده او روانه پتیریږي. ژوند خو څه ده، وړي شپه ده، په نهاره هم تیریږي، په غریبو باندې جمع بې سادره هم تیریږي. زه په روغو پسې ګرځه، په دروغو پسې ګرځه. دا انسان خو لیونی دی، په ایمان خو لیونی دی، دا د ځان نه دی سړیه، دا په ځان خو لیونی دی. منیر جان خو لیونی دی، منیر جان خو لیونی دی، منیر جان خو لیونی دی. زبردست، حد دی، حد دی، حد دی.